أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Larubar, Darano, Masharano, Amzulo, Kasharano, Shamshad Television, Chikum Program Dagani Khan Panum Jor Kalede, Tar Osa, Chimunka Mi Khabare Waore De, No, Dere Khe Khabare Waore De, ادب او ثقافت دا نوم هم د دې دی چې موږ د ژوند نه څنګه ژوند پیدا کړو. خبره ډېره اوږدو منه. د غني خان د نظم مطلع او یو بند ما رانقل کړي دي، په دې د سره خبره کوم، خو د دې لغون د پس منظر تزم رونو منگا یو قام یو زمنگا ټول اولسونا د دغه قام د سوري لاندې ژوند کوي او زمنگا اجتماعیت زمنگا اجتماعی جوان سر شریک دے دل تک سوک ہم دا ہر فکر خاوندان دی دا ہر نظریے خاوندان دی خو چکلا دا دغ سوری خبر رازی نو منگا دا اغی سوری لاندے ادریب دا یو ویڑا لو یا جولے دا پلخ پل برخه په دغه کې وراچو. زمنګا یو مازی دی یو محال دی او باید چې مازی او حال لرو نو چې یو مستقبل هم ولرو. په مازی کې موږ له خدای پاک په ګوتو کې ډیر خزانه راکړی دي، د وطن په شکل کې دي، د خاور په شکل کې دي، که د ادب په شکل کې دي، که د ثقافت په شکل کې دي، که د تاریخ په شکل کې دي. زمونږه درې غټ غټ دورونه، چړومبې دور د پیر روشان دور دی، دا اغینا زمنگا دا کامی جوان آغاز کیگی، دا ډیر بختور دور دے او دا ټولو نو لوی خبر دادا چې دا اغی دور نا دا ادب دا سی سرچینی را خلاص شوی دی چې دا نن کپا دی میدان تاسو سوک هم او رے چه دا شیر او ادب پا حق لخبر کہی، چه دا تاریخ او ثقافت پا حق لخبر کہی، چه دا غنی و شمبابر پا حق لخبر کہی. دلتا چه سوک هم راغلی دی زما پا خیال دا دا اغا خزانو برکت تے چه نن دا خلق راغن دی او د ژوند نه ژوند لګیا دی پیدا کوي، او د ماضی او د حال په پوړو مستقبل طرف ته ځي. د هغې نه پس رښتیا خبره دا ده چې د پیر روشان د دور شاعران چې کوم دي هغه که نن هم تاسو وګورئ نو زما په خیال تاسو ته به پته ولګي چې موږ څومره بختوره ابتدا کړې وه او دانن که منگ سوک هم یو دا زمنگ دیر لوی لوی هسته چی دی دا دا اغی دا اوبو دا سراب شوی خلق دی. دا اغی نپس دا خوشحال خان بابا دور دی چا اغا پخپل دا اغا ذات یو زبردست سرچینه دا
او سبیم سے حبیب اللہ رپی سے راجو علی شاہ خٹک سے بیار محمد مغموم سے دغسی ددغی قبیل نور عالمان فاضلان چې زمونږ دی اگی د دینه خبر دی چې هغه د پښتنو د ژوند لپاره او د پښتنو د پرمختګ لپاره څه حیثیت لري څومره حیثیت لري او څومره زندگی د پاغه هغه شعرونو کې د هغې سره د خوشحال خان د دور او د پیروشان د دور نه راپه دې خوا د خوشحال خان د دور نه راپه دې خوا بیا زمونږ چې کوم دریم دور شروع کیږي د باچا خان نو د دې تر منځه درې درې نیم سوه کاله فاصله ده وروڼو سل یو نیم سل کاله مونږ د انګریزانو په غلامۍ کې تیر کړه زړونه خپه دي مری کلکې نیولې شوي دي بلکې زړونو ته زنګ لګي او په دغه وخت کې زمونږ حجرې زمونږ چوپالونه زمونږ بیرې او په هغې کې ډبې چې خلک پې ناسته کوي په هغې کې د پردو باچایانو د پردو شاهزادګانو د پیریانو د دیوانو قصې کیږي او خلک ځان مشغولوي او د زړه غوټې د مری غوټې پرانیزي این په دغه وخت کې خدای پاک باچا خان پیدا کو او د باچا خان د پیدا کېدو سره سم زمونږ د غرونو غاړو زمونږ د پولو پټونه چې کوم شاعران راووت نو هغې د خپل قام او خپل اولس د مینې هجر او وصل د کیسو نه او د ازادۍ او غلامۍ د تصوراتو چیړلو را چیړلو نه خپلې کیسې پیدا کړې په هغه حجرو هغه چوپالونو هغه ونو غنو او هغه ډبو باندې د خپل قام او ولس د خپل وطن او خپل خاورې کیسې شروع شوې دا یو زبردست بدلون و نو یو آواز د اجمل خټکو بل آواز د غنی خانو دا دواړه ډیر توانه آوازونه و او چې کوم جدوجهد شروع شو غنی خان یو نظم لیکلی دی چې د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ کړ یو محل تاسو ته د یاد وي چې د پیرنګي سره کومه جګړه شروع شوه د پښتنو نو دوه خبرې یادې کړې دوه خبرې ډېرې مه یادوې چې کوم ظلمونه وو هغه خو وو یو طرف ته شلیدلي ګریوانونه وو پیبلې خپې وې تڼۍ تڼۍ ګریوانونه وو او بل طرف ته توپې وې ټینکونه وو ظلمونه وو قیدونه وو بندونه وو یعنې منګ با روزانه خپل جنازې په اوږو پورته کوو او منګ به د هغه طرفونو نه د بېوسۍ نارې اورو هغه به هم زمونږ په سر وي زمونږ په سر به وي او منګ به سر ته رسو ډېره مننه رحمت شاه ساحل صاحب زمونږ سره وخت نور هم کم شو وخت لږ دی خبرې ډېرې